بسم الله الرحمن الرحیم دا ذهن افیشل یوټیوب چینل ګرانو خوږو لیدونکو په دې هیله چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشحاله یاستئ خوږو ملګرو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښایم چې موږ څنګه کولی شو د کرکټ میچونه لایف وګورو هر وخت کې اوس وخت کې چې دی ایشیا کپ شروع دی نن چې دی د سپتمبر 8 تاریخ دی او د افغانستان او پاکستان لوبه ده نو خوږو ملګرو ډېر کسان به سرچ کوي فیسبوک کې لایف میچ دپاره خو هغوی بیا زیاتره لینکونه اچولی وي نیمایي ښکاري نیمایي نه ښکاري یا ځینې پکې همداسې یو آواز اچولی وي چې سبسکرایب داسې کوم آواز وي سره نو بیخي لوبه سمه نه وښایي یا ځینې داسې وي یوازې آواز وښایي کمنټري وي نور څه نه وي نو خوږو ملګرو دې ویډیو کې به زه تاسو ته ډېر ښایسته اپلیکیشن معرفي کړم او هغه سره به تاسو یو فایده دا ده چې هغه به ډېر کم انټرنیټ سره تاسو میچ کتلی شي یعنی دواړه انجنونه د شلو شلو اورونو تاسو نه به شپږ سوه یا هم اووه سوه ایم بی ووهي ډېر به درنه نه وهي ډېر ښایسته اپلیکیشن دی خوږو ملګرو راځو ویډیو شروع کوو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو یوه هیله کوم که چېرې تاسو زمونږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړئ نو ذهن افیشل یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره څنګ کې د بیل نشان وهئ چې موږ داسې ویډیو اپلوډ کوو نو هغې خبرتیا به تاسو ته رسیږي او له معلوماتو به برخمن کیږي خوږو ملګرو د دې اپلیکیشن لینک زه تاسو ته په ډسکرپشن کې اچوم او د هغې ځنه به تاسو ډاونلوډ کړئ صحیح ده د ایچ ډی سټریمس په نام باندې دی دا په پلی سټور کې نشته خو په ګوګل کې شته دی هغه ځنه به تاسو ما لینک اچولی به تاسو کلیک کړئ هغه ځنه به تاسو ډاونلوډ کړئ اسانه طریقه باندې صحیح ده کله چې تاسو ډاونلوډ کړو نو تاسو به اوپن کړئ دلته یو څو نور کارونه دي پکې هغه باید هم تاسو ترسره کړئ پکې زیاتره اپډیټ غواړي ځکه چې ډاونلوډ کې بیا هم یو اپډیټ غواړي خو هغه دومره اپډیټ نه وي عادي یا درې څلور ایم بی اپډیټ وي دلته دا تاسو ته به دغه شان سفر شي دلته به ډاونلوډ ووهئ ډاونلوډ مې چې کله ووهلو دا سفر سره ته رسیږي ډېر کم دی دومره ډاونلوډ نه دی ډېر زر رسیږي دا به تاسو ډاونلوډ کړئ زما انټرنیټ سلو دی ځکه په دې خاطر باندې قرار روان دی او د دې اپلیکیشن یو فایده دا ده چې تاسو به دا کوالټي باندې کتلی شئ یعنی څومره کوالټي تاسو غواړئ ایچ ډی فول ایچ ډی غواړئ یا لږ کمزوری وي داسې نو هغه تاسو بیا خپل ورته برابروئ یعنی څومره چې تاسو صفا ګورئ نو عمر به تاسو نه ډېر انټرنیټ وهي که تاسو بیخي کم کوالټي کې وګورئ نو هغه بیا تاسو نه بیخي کم انټرنیټ وهي شاید تاسو څلور سوه ایم بی دواړه انینګز وهي ځکه چې کوالټي بیخي کمه وي خو کوالټي داسې ساز کوالټي کې تاسو ګورئ که درې سوه شپېته کې نو بیا به تاسو نه اووه سوه شپږ سوه اووه سوه تر اته سوه ایم بی انټرنیټ دواړه انینګزونه وهي یعنی ډېر کم انټرنیټ وهي نو خوږو ملګرو زه ویډیو ودروم تر څو دا ورسیږي تر څو ویډیو اوږده نه شي او راسره پتنګ نه شي نو زه به ویډیو سټاپ کړم کله چې ورسیږي بېرته به شروع کړم صحیح ده خوږو ملګرو دا دې ورسېدو یو څه انټرنیټ ضعیف و نو په دې خاطر باندې زما لږ وخت زیات ونیو دا به تاسو انسټال کړئ کله چې انسټال شو سیټینګ ووهئ سیټینګ چې ووهلو دلته به دا اپشن چې دی د دوی دا اپشن به آن کړئ الاو به کوي بیا به بیک شئ دو ځل ډاونلوډ شوی په دې خاطر دا به تاسو اوپن کړئ سره ډاونلوډ شو دا دی دا به تاسو اوپن کړئ نور پکې کار نشته فقط ډاونلوډ دی انسټال دی او بیا اوپن کېدل دي
یو خبره ده چې دا ډېر په کمزور انټرنیټ باندې هم کار کوي، یعنی ای ټو کې چې تاسو کله کوي تاسو انټرنیټ سپیډ هر څومره کم وي بیا هم تاسره کار کوي. نو خوږو ملګرو دا دی ګوره دا سپورټ څومره چینل دي هغه را واخیستلې، دا به تاسو کلوز کوي او یو څو اعلانات راځي هغه به تاسو کوي کلوز به کوي. دلته به تاسو دا ایشیا کپ ووهئ، کله چې ایشیا کپ ووهئ نو تاسو دوه آپشنه درکوئ چې په انګلیسي کې ګورئ که په هندي کې کمنټري، نو بیا به تاسو انګلیسي خوښه وه که هندي، هر یو چې اول انګلیسي ده دویم هندي ده صحیح ده. بیا به داغسې اعلانات راځي ګورئ، دا به نو تینکس کې یو دوه دانې راځي نور نه راځي، نو تینکس به ووهئ او بیا به ورته منتظر شئ. ښه دلته یو سیټنګ بل هم ان کېده غواړي ورته دغلته سیټنګ ده تاسو راوړي، دلته به تاسو ایچ ڈی سٹریمز دا ګورئ دوه دانې مخکې ما ډاؤنلوډ کړي دریم دی د تاسو هر میټ سره کوي یو ځل اپډیټ راځي خو دومره اپډیټ نه وي دا به آن کوئ ورته صحیح ده. دا هم کله آن کړه بیرته به بیک شی بیا به ایشیا کپ باندې کلک وکړئ او بیا به انګلیسي او تاسو ورته منتظر شئ. دغه اعلانات په نو تینکس نو دا دی وس پلی کیږي. دا ګورئ میچ پلی شو، دلته یو خبره ده بله د به تاسو دغه ځاینه زیات کوي، کله مو چې دا صفحه ټوله صفحه کړله ګورئ ډېر ښایسته ښکاري. او که غواړئ تاسو ای ټو کې کوئ خپله به ای ټو کې چلیږي، څومره چې تاسو هغه وي انټرنیټ سپیډ وي هومره به چلیږي. ګورئ زما انټرنیټ ډېر سلو دی، ډېر زیات سلو دی، خو زما دغه چې دی وښایي ګورئ ودریږي نه پکې، نور هغه کې تاسو ګورئ ټک ټک نخلي او دې کې چې دی